سهل بن سعد الساعدي رضي الله تعالى عنه فرمائي وشكا رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم الفقر وضيق المعيشة يوصلي رسول الله صلى الله عليه وسلم تشكاياتك دغريبي أو دتنج جون يا رسول الله غريبي مدا جون متنج دي پريشان ايما نو دي سليت رسول الله صلى الله عليه وسلم يو طريقه وهدله فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم دي سليت رسول الله صلى الله عليه وسلم أفرمائل وإذا دخلت البيت فسلم إن كان فيه أهل يو كارت داك وشكل كورت النوزين سلام كوا فكور ولو باني سلام كوا دويم ثم سلم علي بيا وت رسول الله صلى الله عليه وسلم كار داك وش بيا فما ماني سلام كوا فما ماني درود وايا أو دريم وقرأ قل هو الله أحد دريم كار دو كورت النوتو بتيم كداك وش قل هو الله أحد سورة وايا نو ففعل الرجل هغه سړي دا کار شروع کړ کورته بچ نووت سلام به کو بیا به درود شریف وا او دارنګ بیا به سورت اخلاص قل هو الله احد سورت وا نو فادر الله عليه الرزق دا حدیث کې راځي چې الله پر سړي باندې رزق را فراخ کو او دومره فی الله رزق را فراخ کو چې حتی افاض علی جیرانه و اقربائه تر دې چې دته دا گاونډیان هم الله مالدار کړو دته دا خپل خپلوان هم الله مالدار کړو دي حديث كي يو بحترين طريقة دا غريبي دارنگي دا فقر دارنگي دا تنگ جون دا پریشاني دا فار يو بحترين طريقة رسول الله صلى الله عليه وسلم صحابي تهو دل دا اسان عمل لي وسان طريقة دا چه كورتا نوزي سلام كوا پا كور والا وباني دا اسم يو سنت عمل لي او رسول الله صلى الله عليه وسلم ماني درود ويل او درين سورة اخلاص ويل قل هو الله وحد پا دي سر الله فاق دي انسان اغا تنگ جون را براخا كي پا دي سر الله فاق دي انسان اغا رزق را كولاوي او په دې سره دې انسان هغه گاونډیان خپل خپلوان مانیم الله پاک رزق را پراخی.